بسم الله الرحمن الرحيم. تايم تيبل ترالما 18th اغسطس performance information in tools نمو سر نايت شيف 18 پی ایم دیکھ میں شالا performance information in tools سپلیٹس دکھو کنٹرول پینل ترالما تیر درس کے پیرنٹل کنٹرولز دکھو دیکھ میں شالا performance information in tools دکھو گورا سیلی کلی Performance information in tools get information about your computer's speed and performance. If solutions to perform problems are available, Windows lets you know. Gura sach kala performance information in tools mani click kama. Kala chimang da red kade nevi. Mung ta vel ta bara yo button ra kadi red this computer. Sahi da kana. The rating ki mata sara kai. Dekhi mara the processor, memory yani RAM, graphics gaming graphics or primary hard disk dota ratuna work number work for example star system performance sangarawandi hoya sath chidal ta bata tholo lowest dar kai yani tar tholo chi woduke vega bata dar kai kala chista da number de dri usa khakam wi no maluma khabar da chista system slow de yani sumra ji pa system mane time audi zadi gi نو اغم را بستاسو دا نمبری هم را کمی گی خو دا نمبری سو سو تر منزوی یو نمونی سا تر واشاریا نه پوری 1.0 نا تر 7.9 پوری داوی ریٹنگ پترو منی من کولشو چی ری سیستم گرافیک گورو یعنی کل چی منگ یو سافتویر اخلو یا یو سافتویر داونلود کو لکه فوتوشاپ شو فر ایزامپل کورل ڈرا شو اڈوبی الیلسٹریٹر شو اڈوبی پریمیر شو دغه سافټویرونو د پاره خپل خپل ریکوایرمنټس وی چې څومره ریم ته پکار دی کوم ویجی کارت ته پکار دی اوم دغه شان تاسو به ریټینګ ته هم ګورئ کله چې تاسو ریټینګ کم وي نو تاسو به سافټویر ماخلی ځکه چې کله تاسو سافټویر واخلی پیسې ور باندې ورکې پیمنټ ورته وکړي او تاسو سیستم کې انسټالوي نو تاسو باندې انسټالېږي ځکه دغه سافټویر ریکوایرمنټ زیات وي او تاسو سیستم کمزورې وي صحیح ده دغه بار کې کوم نور هم انفورمیشن غواړي وډ ډو دیز نمبرز مین دی مې به کلیک کړي صحیح ده نو تاسو ول ته پوره انفورمیشن درکې چې دې ته سویلې شي دې ته سبسکور ویلې شي او ته لاندې شي راشه کړه اباټ یور کمپیوټر بیس سکور اباټ یور کمپیوټر سبسکور وغیرہ وغیرہ خبره تاسو ته راکړي دي یا فار ایگزامپل ټیپس فار امپروو یور کمپیوټرز پرفارمنس څنګه کولای شم چې د خپل کمپیوټر پرفارمنس زیات کما سپیډ زیات کما نو دلته ماته انفارمیشن راکړي چې ټیپس راته راکړي وي خو یا ساتي چې کله تاسو دا ریټ کړی نه وي ریټ دیس کمپیوټر بټن باندې چې کله تاسو کلیک کوئ تاسو ته باغه کار نه کوي کله به تاسو ته کار کوي چې کله تاسو اے سی سره کنیکټ وي یعنی ژوندۍ برخ سره کنیکټ یاستي فار ایگزامپل لیپټاپ تاسو سره وي تاسو به چارجر سره کنیکټ وي تاسو به چارجر کنیکټ کړی وي همدارنګه که فار ایگزامپل لیپټاپ نه وي کمپیوټر وي هغه خو هسې هم برخ سره کنیکټ وي نو ریټ دیس کمپیوټر باندې به کلیک کوي یو منټ دو منټه به درنه ونیسي او ستاسو پروسیسر ته ریم ته هارډ ډیسک ته ګرافکس ته ګیمنګ ګرافکس ته به ټول ریټنګس ورکړي هیله کوم چې په دې اپلیټس باندې پوه شوي یاست دا موږ سره پرفارمنس انفارمیشن ان ټولز